الرحمن الرحيم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصدقة رد البلاء أما بعد عزتمندو کم آیات مبارکہ جس سے پڑھان دے ولست پدې کې الله تعالی د دریو سيزونو د اطاعت ذکر کړی دی چې اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولي الامر منکم تاسو د الله تعالی ومنئ د الله تعالی د رسول ومنئ واولي الامر منکم او خواندان د علم چې کوم دی هغه د هغه خواندان د علم نه مراد په دې ځکه نه کې هغه خلک د چې کوم د قران او د حدیث سپرنا کې اجتهاد کولی شي اجتهادي مسائل چې کوم دین هغه پیژني او هغه دنیا ته پیش کولی شي حاصل دا شو چې کله حکم قران او سنتو کې صراحتا موجود نه وي نو په هغه ځکه کې د هغه مجتهدین ومني چې کوم خلکو کې د اجتهاد ماده شته او د هغه مجتهد والے اتفاقی دي دا د امت د نجات بهترین لار ده او بیا په صفات ځکه کې الله تعالی فرمایي والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم وتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون مؤمنان صفت دا ده چې د ایمان او اطاعت سره سره د نور عبادت او اخلاقیات او عقاید سره سره بدل بلار کې خرچه هم کوي معلومه کې دا چې مسلمان ردغه صفاتونو سره سم بخیل هم نه دا به خرچ کوي خو چې څنګه خرچ وکړي تفسیر جلالین د هغه وضاحت کړی دی چې کم خرچه په دمانه فرض عین دا غوم کوي لکه زکات او عشر دغه شان کې هغه ځکه کې باندې خرچه کوي چې کوم خلکو باندې خرچه کول په دمانه لازم دي لکه د خپل لاس لاندې ماته کوم خلک شته زنانه ماشومان هغه باندې خرچه کول فرض عین دغه شرط کې هغه ځګونو کې هم خرچه کوي چې کوم ځګونو کې اسلامي شرایط او اسلامي ضرورت ته موجود دي یعنی البته کې د خرچې نه بغیر اسلام قوي کېدی نشي مضبوطې دي نشي هغه ځګونو کې هم خرچه کوي نو اسلام یو جامع دین دی او د اسلام او د اسلامي انقلاب مثال علما او یو ګاډي سره ورکړي دي ګاډي کې هر قسم پوزو د ضرورت هر قسم او تر دې حد پورې کې د دې ګاډي د ټیر نه تر یو سور په هوا لري کې نه ګاډي چلیږي نه ودرېږي لکه اور په ګاډي په یو سور په هوا لري کې بیا نه چلیږي نو اسلام یو داسې دین دی چې مکمل دین دی جامع دین دی کله دې عبادت لري کې هم اسلام نشو بیا مسلمانی په ځای پاتې نشو او ګردغه اسلام نه عقاید لري چیرې بس څوک کارونه کوي خیرخواهي کارونه کوي ټیک دی او عقیده څنګه چې دا هم مسلمان نه او دغه شان دغه اسلام نه اخلاقیات لري اسلامي اخلاق د منفي کا او بس یو عام زناور کې د عبادت کوي هم څه اعتبار ولا نشته او که نور هم د خکار نو کې لکه چې معاشره کې ناسور دی مصیبت دی نو دغه سړی ایمان او اسلام در هیڅ اعتبار نشته او دا مضمون په یو حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه بیان کړی دی چې هیڅ یو سړی مؤمن نشي پاتې کېدی تر هغه پورې چې د هغې نه مسلمانان د هغه د جبې نه او د هغې د لاسونو نه په امن کې نه او د مسلمان تعریف یې وکړه چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان دې ته ویل کېږي چې په ظاهري اعمالو کې معاملاتو کې داغه حیثیت د سې چې بس داغه د جبې نه او داغه د لاسونو نه خلک محفوظ دي نو که نور عقاید ټیک وته زده
عبادات هی کول لیکن د هغه اخلاقیات برابر نه نو بده وجه باندې نبی رسول الله دا مسلم نه دا مسلمان نه دی دا یو ګناهګار او مجرم انسان دی یو بل حدیث مبارک کې دی چې نبی رسول الله فرمایي هغه سړی مؤمن نشي کېدای تر څو پورې چې ګاونډي د هغې نه پامن کړي او په بل ذکر کې بیا دا مضمون په داسې انداز باندې نقل شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناس د خپل ملګرو سره د یو کس جنازه راوړل شو چې خلکو یې ډېر تعریفونه وکړل دا ډېر ښه سړی او دغه عبادت هم بهترینو ښایسته پاکه عقیدې لرله او د معاشرې خلک ته ډېر خوشحاله وو هېچا سره ظلم زیاتې نه دی کړی نبي علیه السلام داسې جدا ناست و نبي علیه السلام وویل چې وجبت خلک حیران شو چې دې به څه مطلب وي خو د احترام د وجې نه چا تپوس ونه کړو فلحال په دې کې یو بله جنازه راغله او د بلې جنازې باره کې خلکو ته بحث وکړي چې دا سړی چې و نو بس یو لوی مصیبت و د معاشرې یو ناسور روحه سړی پهې تنګ و او پر دې کارونو کې به یې کار او داسې به و داسې به و او د ده ژوند ډېر عجیبه و او بس وفات شو نبي علیه السلام وویل چې وجبت صحابه کرام ورته تپوس وکړي چې دې څه مطلب دی نو نبي علیه السلام د دې وضاحت وکړي چې کله د یو کس په باره کې و مسلمانان صحیح مسلمانان دا گواه ورکړي چې دا سړی نیک سړی و نو الله تعالی د هغوی د ګواهۍ په وجه باندې د جنت مقرر کړي اگر که څه کمزوري پکې وي لیکن الله تعالی جنت ته ولېږي دغه اوو کسانو نیکانو ګواهانو په وجه باندې او کله چې یو سړی داسې یي چې د هغې په بدعملۍ باندې جرمونو باندې ګناهونو باندې اووه نیکان کسان ګواه ورکړي چې دا کس ټیک سړی نه و خلک یې تنګ نو د دغه اووه کسانو د ګواهۍ په وجه باندې دې سړي دپاره الله تعالی جهنم مقرر کړي اگر که څه کردار یې ښه وي لیکن د اووه کسانو نیکانو کسانو د ګواهۍ په وجه باندې دا سړی جهنمي مقرر شي د دې نه معلومیږي دا چې اسلام داسې مقدس دین دی د چې د ژوند په هر اړخ باندې د دې خپل احکام تعلیمات موجود دي او اسلام داسې دین نه دی لکه څنګه چې عیسایانو یهودیانو په حصو کې تقسیم کړل چا به یوه حصه منله چا به بله حصه منله چا به مانل چا به نه مانل چې قرآن د هغې مذمت کړی دی چې افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض آیا تاسو ځینې کتاب باندې عمل کوئ او په ځینو باندې بیا نه کوئ فما جزاء من يفعل ذلك نو د هغه کسانو بدله بله نه ده الا خزي في الحیات الدنیا مگر داسې خلک به الله تعالی په دنیا کې ذلیله کوي هېڅ کتاب په ځینې حصه عمل کوي په ځینې باندې عمل نه کوي او د قیامت په ورځ باندې به یردون الی شد العذاب سخت عذاب ته به واپس کړی شي قرآن پر ځکه دا مضمون داسې ذکر کړی ده چې ادخلوا فی السلم کافه په اسلام کې پوره ور داخل شي او داسې مه کوه چې په ځینې حصو کې اسلام نافظ دی موجود دی په ځینې حصو کې نشته داسې مه کوه نو دا اسلام د ژوند په هر اړخ باندې بحث کړی دی هر اړخ دپاره یې مستقل تفصیلي احکام موجود دي او د اسلام هماغه اسلام د چې کله انسان پکې پوره داخلي یعنې د هغه عقیده اسلامي د هغه اخلاق د اسلامي احکامو مطابقي عبادات د شریعت برابري او دغه شان پکې نظام عدالت حاکمیت هم د اسلام موافقي او دی منلی نو بس دا مسلمان دی د دنیا په ګوټ ګوټ کې څومره مسلمانان چې دي او څومره د اسلام اصول موجود دي نو په هر ځای کې د اسلام د ځینې احکامو خلاف منظم سازشونه روان دي او څوک په یو ځای باندې حملې کوي څوک اعتراضونه کوي څوک بل ځای باندې اعتراضونه حملې کوي نو په دې وجه اسلام عزین ټوټې ټوټې شوی دی او خلک یې په اصلي پوره نقشه کې پیژني نه د مسلمانانو لویه بدقسمتي دا ده چې تقریبا ډېر زیات وخت وشو ډېر غټ عمر وشو د خلافت عثمانیه د سقوط نه بعد چې اسلامي نظام په صحیح معنو کې لیدلی نه دی چې داسې نظام چې هغې سره د خلکو واسطي او خلک یې ویني چې اسلامي نظام داسې شي او بیا هر دور کې په هر زګیر کې په هر ملک او علاقه کې مسلمانان د یو زبردست سازش شکار پاتې شوي په ټوله دنیا کې
نو هغه مصیبت او ناسور دا جوړ چې د اسلام اصلي تصور د خلکو له خطا شو، خلک یې نه پیژني. څوک وایي چې اسلام د زړه شی دی، که ظاهري شکل د کافرانو په شان دي نو څه پروا نه کوي. څوک وایي چې اسلام خو د عباداتو نوم دی، د دې د نظام سره تعلق نشته دی، حاکمیت سره تعلق نشته دی. تقریبا دا عقیده د دنیا په اکثرو ملکونو کې نافذ ده، اکثري ملکونو کې چې اسلام د هر مذهب متعلق دا ویل کېږي چې دا د عباداتو سره خاص دی. مذهب نه هغوی تعبیر په عباداتو سره کوي، ګویا د عباداتو نوم دی، او د دې د حاکمیت سره تعلق نشته دی، د معاملاتو سره تعلق نشته دی چې خلک د یو بل سره معاملات څنګه ساتي، د هغوی روزګار معیشت به څنګه طریقه باندې. تعلیم سره تعلق نشته دی چې د مسلمانانو په اسلامي نصاب کې کم کم کتابونه داخلي، په دې کې به څه ویل کېږي، کم څه به کې نه ویل کېږي. دا تصور تقریبا دنیا نه ختم شوی. نو په دې وجه باندې په نصاب کې هم څه بل صحیح او دغه شان د کې معاملات ته چې راشي نو د هر یو روزګاري سړي نه به یو سړي کور جوړ شوی، او د هغوی د مسلمانانو کمې کمزوریان یا مجبوریان یا اسلامي کم شرایط چې دي، کم د عبادتونو او د شکري ورځې د مسلمانانو چې دي، دې ورځ دغه خصوصي تیاری نیولې، زبردست تیاری نیولې چې دې دپاره میټینګونه هم کوي، ریټونه هم خېجوي، څیزونه هم پټوي، او داسې په مختلفو اندازونو باندې د مسلمانانو تنګول او د هغوی تاواني کولو دپاره یو زبردست مهم روان. دا خلک په دې نه پوهېږي، دا خلک ټول مسلمانان دي، لیکن په دې نه پوهېږي چې معاملات د اسلام بنیادي جز دی، او د معاملاتو نه بغیر اسلام کامل کېدی نشي. ناجایز معاملاتو سره رزق حرام ګرځېږي، او حرام رزق نه وروسته عبادات قبلېږي نه، په دې څوک پوهېږي نه. دغه شان ته کې د مسلمانانو اجتماعي زندګۍ کې د مسلمانانو کشري او مشري هم داخله ده. نو دا مضمون هم خلکو خیال دار چې کنه اسلام نه د سره تعلق نشته، هر چا خپله خوښه ده، که په ځان باندې ښځه مشره کوي، که کافر مشره کوي، که هر شي مشره کوي، دا چا خپله خوښه ده. اسلام ګنې دې باره کې هېڅ هم نه دي ویلي، هېڅ تعلیمات یې نشته. دا بل جهاد په دنیا کې عام دی. کم نصاب چې د مسلمانانو دی، کم تعلیمات چې دي، هغې کې د دې باب کې هېڅ بحث او ذکر نشته، هېڅ ذکر نشته. د مسلمانانو اجتماعي معاملات به څنګه وي، اقتصادیات به څنګه وي، عدالت به څنګه وي، تعلیم به څنګه وي، دا مضمون هېڅ ځای کې نشته. د مسلمانانو اجتماعي ژوند کې د حکمران ذمهواریانې څه دي، هېڅ ځای کې مضمون نشته. د عوامو دپاره کې څه ذمهوارۍ دي چې کومې ذمهوارۍ به سرته رسوي، کومې به نه رسوي، هېڅ بحث چېرته به نظر نه راسي په نصاب کې. هغه نصاب چې په هغې باندې کافي خرچه کېږي، هغې دپاره لوی لوی بلډینګان جوړېږي، لیکن د اسلام دومره اهم ضروریات او اهم عنوانات په هغې کې د نصاب ذکر بالکل نصاب کې بحث نشته. په دې کې بحث نشته چې زنانه او نارینه په منځ کې الله تعالی کوم قسم فرق راوستلی دی، د دې لپاره امتیازي او جدا احکام کم دي. زنانو دپاره کوم احکام دي په اسلام کې، د نارینهو دپاره کم دي. د زنانو کوم امتیازي ذمهوارۍ دي، د نارینهو کمې دي. دا ښه بحث پکې نشته، بلکې داسې ویل کېږي چې نارینه او زنانه د یو ګاډي دوه پایې دي، او یو شان دی که دواړه پایې چې دي کتابي کې، او مطلب یې دا دی چې بس کومې ډیوټۍ چې نارینه یې کوي نو زنانه ډېر کوي، د کورونو نه دې رابهر شي، دا مطلب دی. اسلام په اصلي معنا کې، په اصلي حقیقت کې د هغې وضاحت د خلکو د ذهنونو نه مکمل بهر شوی. همدغه وجه ده چې مسلمان او اسلام دواړه په دنیا کې مظلوم وګرځېدل. اسلامي ملکونو کې اسلامي احکام مکمل مظلوم، او په کفري دنیا کې ورسره دا مسلمان هم مظلوم. دا هم سر نشو چتولی. یو وخت هغه و چې د سن په علاقو کې د مسلمانانو یو قافله، تجارتي قافله روانه وه، او د یهودي په سازش او شرارت باندې یو سیک پاسېد او د یو زنانه لپټې ته لاس وغځاوه، او چې کله یې د لپټه راښ کړه نو هغې دا اواز وکړه چې زما د غږ به څوک حجاج ابن یوسف ته ونه رسوي چې ستا مسلمانې خور ته چا لاس غځولی دی. او دا پیغام قافلې والا چې کله قافله واپس شوله دا پیغام یې عراق ته ورسه. حجاج بن یوسف ته پیغام میلاو شو چې ستا یوه خور د سن په علاقه باندې په قافله کې روانه او یو کس ته لاس ورغځولی دی،
کس معلوم دی په دکان کې ناستو او دا حرکت یې کړی دی د مسلمان خور ته به دا داسې نظر کتلی دی. حجاج بن یوسف سره د دې نه چې ډېر لوی ظالم تېر شوی دی، لیکن اسلامي تعلیمات هغه لرل او په دې کې شک نشته چې اسلامي نصاب هغه پېژندلی و، د مسلمان حکمران ذمهواري پېژندلې او ځکه د مرګ په ټیم کې ځان ته مجرم هم وایه. او د مور نه به تپوس کوم چې مور بابا الله بخي که نه به مې بخي، ما چې کوم مړی کړي دي په دې باره کې دې څه خیال دی چې ما به الله وبخي؟ مور یې ورته ویل زما خو یقین نه راځي، کوم ظلمونه چې تا کړي دي او کوم ناحقه مړي تا کړي دي زما خو یقین نه راځي. دی ورته وایي چې داسې خبره ده د الله رحم او د الله تعالی مهرباني ته چې زه ګورم زما تمه شته چې ما به وبخي. او که د قیامت په ورځ باندې الله تعالی ما ته ووایي چې انصاف ستا نور نه په لاس کې ورکړم که نه په خپل لاس کې انصاف وکړم، نو زه به وایم چې الله ته په خپله انصاف وکړه، په خپله مور مې دونه یقین نشته. د عقیده د مرګ په ټیم کې داسې الفاظ دي. حجاج بن یوسف چې کله دې پیغام نه خبر شو نیغ پاڅېد. تاریخونو لیکلي دي چې دا ماسخوتن ټیم و چې قافله راورسېدله عراق ته او دا پیغام حجاج بن یوسف ته میلاو شو. د دنیا نقشې راواغېستله چې دا سن په کومه علاقه کې دی او دغه نقشې ته مسلسل ولاړ دی، نیزه ورسره ده وده کېږي نه، نقشه په دیوال باندې لګېدل او دې نقشې ته ولاړ دی. اوس ګوري چې سن کوم طرف ته دی، مشرق ته دی، مغرب ته دی، شمال ته دی، جنوب ته دی، چې هغه طرفونو ته لښکرې ولي چربان ټیم کې پکې سن معلوم د ډېر دقیق کوشش نه وروسته سن هغه طرف یې معلوم کړ چې دا دې طرف ته سن وایي نیزه راواغېستله په دې نقشه کې ورمنډله او د سن نقشه یې په نیغه نیزه باندې وواله سوره یې کړه او د هغې نه بعد محمد بن قاسم او دغه شانته کې د لښکر یو لوی قمندان د عبدالله په نوم باندې او د نعیم په نوم باندې لوی لوی خلک مجاهدین راوغوښتل. هغوی ته یې وویل چې سن په علاقه کې داسې واقعات شوي دي او د دې د فوري تحقیقات وشي، د مسلمان خور انتقام دې واخیستی شي. د اسلامي غیرت نه دی چې موږ خاموش کړو او په مزدونیا کې داسې ظلم کېږي. سن دغه کس ته چې کله رابطه وشوه راجا طاهر سره رابطه وشوله چې ستاسو په علاقه کې د مسلمانانو خور سره یو زیاتې شوې دي چې لاس ورغځولی لپټۍ ته رانیولي او د عراق حکمران چې کوم دی نو هغه ظالم غواړي هغه عراق ته یې حواله کوي. اوس موږ خلک کافرانو ته حواله کوو، هغه وخت کې به موږ ته حواله کول ځکه چې نصاب بدل شو، عقاید بدل شو، اخلاق بدل شو، ټول نظام نسکور شو، الټا شو. ویل دا کس ونیسئ یا موږ ته یې حواله کوي او د دې کس معلومات موږ سره شته پلانې نومي کس دی. راجا طاهر پیغام واپس ولېږه چې دا کسان ډېر زورور دي او زما په لاس نه رسېږي او زه نشم کولی چې ونیسم او تاسو ته یې حواله کړم. حجاج بن یوسف ورته وویل ټیک د ستا په لاس نه رسېږي زما په لاس رسېږي، زه به سره تا هم سم کړم او دوی به هم سم او د هغه ځګین نه یې د عراق نه په سن باندې د حملې دپاره تیاری ونیوی شو. سن په علاقه باندې چې کله حمله وشوله نو مسلسل دوی سره د جهاد کولو نه بعد چې یو لوی اسلامي بهترین تاریخ دی چې د سکولونو د کتابونو کې خو بالکل د هغې نوم نشان نشته دی کوم چې په کوم باندې ډېره خرچه کېږي، البته مدارسو کې خلک مطالعه کوي لولي. یو بهترین تاریخ دی د حجاج بن یوسف د دغې واقعاتو او د محمد بن قاسم د واقعاتو. سر قبضه شو، راجا طاهر ووژلی شو او په سن کې اسلامي جنډه ودرېدله، اسلامي نظام نافذ شو. او دغه ځګینو کې محمد بن قاسم چې د 13 کالو عمر ځوان سړی دی دی راغی او په سن باندې په خپله باقاعده حکومت آغاز یې وکړ. په لږو وختونو کې د سن خلک چې کافران او بیا تازه مسلمانان شوي دي د محمد بن قاسم نه دومره زیات متاثره شو، دغه د اخلاقو د کردار دومره زیات متاثره شو چې کله محمد بن قاسم حجاج بن یوسف وغوښتو عراق ته بیرته د سن خلکو به هغه پسې جړل او دا بار بار به دا پیشکشونه کول چې محمد بن قاسم به زموږ نه پوځوي نه، دا به زموږ سره یي. هلته چې کوم لاړ نو حجاج بن یوسف بیا دنیا نه تللی رخصت شوی دی او د هغه په ځای باندې یو سازشي حکومت قایم شوی دی او هغه سازشي حکومت د کسان ګرفتار کړل او شهیدان یې کړل. په هغه کې محمد بن قاسم هم شهید شو، عبدالله نعیم د لوی قمندانان شهیدان شو. شهادت په خپله باندې یو لوی اعزاز دی، معمولي څیز نه دی، لیکن مقصد دا دی چې په هغه زمانه کې د مسلمانانو تعلیمات څنګه، اخلاقیات یې څنګه، د مسلمانانو کردار څنګه. اوس که تاسو خیال کړئ نو د مسلمانانو د الفاظو نه هم داسې معلومیږي چې په خپله باندې څه متنافره متښکارېږي د اسلام. په اسلام مسلمانانو کې چې کوم کس ګیره پرېښودلي وایي دا شیخ دی، شیخ صاحب داسې شو واغځې شو او دا پکې محتوا دی. نو اوس نه پوهېږو چې دوی په ذهن کې به د دې څه مفهوم موجود وي، والله اعلم. ما یو کس نه تپوس وکړ نو هغې ویل چې دا موږ ګیرې والا کس ته محتوا وایو. ما ویل ټیک شو تاسو ته محتوا وایي او دا کومه چې خارج د دې نومونه هم ماته معلوم دي.
نو بس یو بل موقع کې ورته आवाज وکړه مال پاسې قضې خورش وي ته پاته پاسې خو وایم ما چې کې خلول دي پاسې خو کار ګناه چې موجود هغه ته پاسې خو دا اصطلاحات د دې لپاره دي چې ګني په اسلام کې دا یو نوې دین دی ایجاد کړی دی ګویا دا ګیره نوې شی دی ګویا چې پټکې نوې شی دی او داسې اصل شی ګني بل شان دی وخو دي خلکو به نوې ترقی وکړله نو نومي بدل شو داسې نه دغه شان د کې تاسو د منظور اندازه ولګوي چې موږ څوک کوي په چا باندې فرض دي او کوم کوم ځای ته رسي نو اسلامي عقیده مت په خپل منظور مبارک عقیده مت معلوم شي دین علاوه تاسو یو بل نقطه ته خیمه زموږ داخله تاسو کې یو بل لګاره تاسو په دې جماعت کې تاوان کوي کبه ورته جماعت کې تاوان کوي د جماعت خرچه دي یو د تاوان وي حالانکه په جماعت کې خرچه کول تاوان دي کسي شي تاسو په خپل سوچو د دې نه معلومي کې دا چې د خلکو په ذهنونو کې سبل بسشتا د الفاظو غلط استعمال جماعت کې روپۍ لګول دا د الله تعالی خزانه کې جمع کول ومن يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه اضعافا كثيرا چې بل تعالی بدل کې خرچه وکړه نو دا د څه چې بس په الله تعالی باندې قرض ورګوي چې قرض یې پرواړه او الله تعالی د ذات د قرض ور بس سوچ هم د مربيس دی ورکوي نو دا خو تاوان نه دی د تاوان نه دی لیکن د الفاظ کې زمونږ څه بل څه معلومیږي تاوان هغه ځای کې چې هغه د دنیا او د آخرت په اعتبار سره هیڅ حیثیت نه لکه دا نسوار چې په وخت تاوان سیګریټ په وخت تاوان دی او رسم رواج کې چې ولګي دا تاوان دی دا بهشکه تاوان دی خساره او دې تاوان د جدنه په باقاعده تپوس کی قیامت پر ورځ کوم غټ تپوسونه کیږي نو بغړ تپوسونه کیو تپوس دا دی چې تا کوم ځواني د الله تعالی درکړي ورو کوم ځکه کې خرج کړ ځواني بس چې کیدا نو زموږ ځوانان په جواب ورکړي چې فیسبوک کې لاړل او دا شان د زنده‌باد او مرده‌باد کې لاړل په دې کې موږ لګوري دا او دا خدي واغ نه خدي په دې کې لاړل او دې مولیانو دا شکلې په مرانول یو بیا هم دا کنځري بس لیکلي په دې کې تیر شو دا به جواب یې ځکه چې قیامت پر ورځ په باقاعده ګوتی گواه کې لاسونه به گواه کې سورۃ یاسین کې الله تعالی وایي اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم قیامت ورځ د مجرمان الله تعالی حاضر کی ردی په دې خلوب مهر ولګي چې بس خلې بند کی خبرې مکو تاسو خلو د ضرورت نشته د خلو نم رښتیا خبرې نه راوځي او دا غینه بعد بردی لاسونه خبرې شروع کی د دوی خپې به خبرې شروع کی بل ځکه دې یوم یذن تو حدث اخبار حزمک به گواه شوی گواه راشي گواه به شروع انسان چې کوم زګنې ګناونه کړي هغه ځمکه به حاضرې یا به گواه چې د څه کارونه شوي فرشتي به گواه راشي او تمام گواهانو نه بعد به د انسان د خپل اندامونو تاول وي چې تاره باندې ولي گواه وکړه ځکه چې اوس خو جهنم ته چې غورځي کړ خوستان پکې خیر نشته د اندامونه به ورته وي چې موږ هغه ذات ګویا کړو خبرې را نويستلې چې کوم ذات داخله ګویا کړل خبرې کوي دغه ذات موږ هم ګویا کړو موږ هم خبرې وته موږ کړلې نو په دغه تاسو کې یو تاسو دا د ځواني د بسته کې تر کړی دا او ځواني په یوازې په دې باندې هم ته جواب نشي ورکولای چې یاره ما په مسافرو کې په مزدورو کې تر کړل یوازې په دې کار نه ځکه د انسان دوه ضرورت د انسان په ژوند کې دوه اهم اهداف مخته پراته دي یو ضرورت ته بل مقصد ضرورت چې کوم دی د دنیا ژوند وسایل لا پیدا کول د ضرورت دی او د دې تایید په یو حدیث مبارک کې هم دی چې کسب الحلال فریضه بعد الفریضه حلال روزګار ځان لټول د فرض عین دي او وروسته د فرضونه جاول کلمه طیبه ده منځ دی روزه ده د اسلامي عقاید او انعقاد دی نافذول دي او دا غینه بعد حلال روزګار ځان لټول د فرض عین دي لهدا سره د موږ پابند دي د روزې پابند دي حج زکات پابند دي او د مزدوري کوي نو د په دیاړې کې لګیا دی لیکن دا سیده کې په منځ کې چلےږي فرض حکم کې لګي او بشرط د دې معنی چې د مالک د سامان نه پټای په کار کې وسره غداری نه کوي چې هغه کار کوي د کار کې چې دغه پنافي کې دی غاړي ته کینی دا غداري نه په صداقت سره بلګي څنګه شریعت دا حکم کړی دغه مطابق بلګي ځان بم نه وجني او غداریانی بم نه کوي نو دغه خدمت واقعي چې په لوی عبادت کې بشماري کې بده کې شک نشته دویم د مال باره کې به تاسو کېږي چې دا مال دې کوم ځای نه پیدا او کوم ذرایو دې پیدا مال چې څومره تاسو پیدا کړي د دې به الله تعالی تاسو کې د بوس نه وځي کې دا مضمون ساتي چې کوم پیسې زما لاس تر روانه ده د کوم طرف نه ده
حلال ده که حرام ده دغه ذرایع جایز نو که جایز نه دا تاسو په دې نمبر تاسو کیږي او بیا دا چې دا دومره عمر دې بسته کې تیر کړ ټول عمر بس مجموعي لحاظ ته کم شي کې تیر شو نو ودغه ټیمونو کې انسان په خپل ځان سره اوس د اندازه لګولې شي نبی رسول الله فرمایي چې حاسبوا قبل ان تحاسبوا ځان سره د اوس نه په خپل باندې حساب وکړي مخکې ردی نه الله تعالی به تاسو سره حساب کوي دی وجنا د علماء او د بزرګانو نقل شوی طریقه دسې ده چې هر مسوتان سړی ود کېږي د منځنه مخکې مونږ چې کله منځنه بعد چې کله مونږ وکړي او د کېدو نه مخکې دی به ځان سره حساب ولګي چې سحر زما سترګې وغړېدلې زه راپاڅېدلم د هغې نه واله راشه د دې شپې د کېدو پورې ما د الله تعالی احکام څومره عملي کړي دي او د الله تعالی مخالفت مې څومره کړی دی ګناهونه مې څومره کړي دي بیا دواړه چې کله دی راجمع کې ځان سره حساب ولګي او په اخر کې به دې نتیجه باندې دی ورسېږي چې یاره ګناهونه مې کم دي او نیکیانې مې د پاسه دي نو دی تمه وکړي چې یاره بس الله تعالی ما بخښي زما کې د بخښلو ځای شته ممکن ده چې الله ما وبخښي او که د ګناهونو پایه سیوا او د نیکو پایه لاندې ونه داسې بیا تشویش پکار دی چې کار مې غلط دی همدغه پاره سولای توبه پکار دغه ټیم او که د مخلوق حقونه یې نو سهار وختي د خلکو سره رابطه پکار ده چې بس ستاسې زړونه زما سره دي ته حواله کوم او دا درواخله الله تعالی